من تبا قوم يتبا لري مزي طول اورز پدې سرک ګورا چې لس پختانه رواني لس نو الله دې امان راکړي د دې دا تللو ګورا د دوی دا خبرې وګورا د دوی دا لته وګورا د دې دا حرکات سکنات وګورا سل خرب دیر شي چې لس پختانه روان چرته وګوري ته پختون قوم نن د دنیا قومونه آسمان سره خبرې کوي دنیا قومونه څوک جیازونه جوړي څوک توپی جوړي څوک ایټم بم جوړي څوک هیډروجن بم جوړي څوک څه جوړي څوک څه جوړي خو چې سار پاسي چې اوس کې سر پکار ټټکی نو ماخام یې چتي تاسو څه کوئ ټوله ورځ سپي جنګول مرزان جنګول کونترې ساتل یعنی ستاسو دا کار ټوله ورځ او د مورې توره شړی لنګ او د لور کاسیر یې څومره درنګ دی تنه لک په داسې قوم باندې او په داسې خلکو باندې دا خلک دا قوم دا عمل مر چې ته مړ شې مړ شې جنازه دې وکړه صاحب یا اجی شرف دین صاحب وکړه یا د منو خان جماعت امام وکړه یا دننه کباړی مولا وکړه ها جی جنازه وشوا او سلور جمعه در پسې ختمونه وشو بس تاسو ډکه دار غړي دي چې جوړمونګه په دې بخلې کې تاسو تاسو خیال دادا تا تانو په ختم باندې ته بخلې کېږي یا پادیرا تا تانې تقسیمول یا پادیرا لوا او روټۍ تقسیمول په دې ته بخلې کېږي زما دې په خدای باندې قسم وی چې دا ټول په خور ستا پالوا مور شي یا ټول په خور تستاس قاتله تقسیم شي یا در باندې ختم نو شي چې تا په ژوند قران سره یارا نکړی نیوی ولاد جنت بوې در باندې حرام دی قران بال د مرگ نرستو داغا چا شفارس کئی چی چاپ دنیا کی د قرآن یارا لکڑی وی جناب محمد رسول اللہ با پا قیامت کی داغا چا شفاعت کئی چی چاپ دنیا کی د رسول اللہ یارا لکڑی وی پا دنیا کی قرآن حدیث د محمد رسول اللہ اگے تنیز دے نرازے پا یو حدیث پا کلونو کی عمل نکے آزانو شی جماعت تا نزے منزل نزے خدای تا تکنزل کے دا خدای زوی ورتوے ابل اور اس پا دا غڈ آگا کی چھ ڈم اگڑے دا ڈمی تا تاسو دا خدای لوروے لی دی پا دا غڈ آگا کی چھ دا ڈاگا دا چاوا او پا دے کے دا ڈمی گڑے دو اجازت ور کرے دا غڈ آگا دا دوی دا مرگ پاتشا زما ډاګ بای زما بخوخه نه ته به مانا پکې ډمه ګډه دا خانی د علاقې او دا نوابی د علاقې خان دې ته وي نواب دې ته وي خان دې ته وي چې په علاقه کې څوک دې کاګه کته نشي دا کوڅه ډب دا خانند دا به زمون شفارس کئ او قیامت کې به مونږ خدای نه خلاصئ چې څوک د خپل لاسا مونږ ته د بی دینه اډی پرانی تاسو هغه ته د خدای لور ویلی او ګورئ کنزلې د پاسا یو بل ته د خدای زوی وایي وایي کنه وایي که خبرې د پاسا ځا که پیغمبر راشیم والله که دی پریدم وای که نوی د خدای زوی یو بل تاوی پیغمبر با دی ران اخلاص نکی آ خدای با دی ران اخلاص نکی دا خلق بم دا
مولا په جنازه د مولا په ختم او د مولا په سقاط باندې بخله کیږي او خلاصي کیږي به داخله وای څوک چې چات پیرنګي تا ولی کافر وای زکه چې پیرنګي عیسی علی السلام ته د خدای زوی وای ترې خبره پوهیږي پیرنګي تا کافر ولی وای زکه چې عیسی علی السلام ته د خدای زوی وای يهودو تا کافر ولی وای زکه چې عزیر علی السلام ته د خدای زوی وای نو چې ته خپل کې یو بل ته د خدای زوی وای تاو يهودي او تاو نصراني کې سفر بای برای خدا خدای ته وګورئ تباه یو نور بم تباش نور بم غرق کم سیلاب چنن کابل راټینګ کړی دی اور پکې بل دی اغم جگری دی چې د روس غوندې منحوس قوم سره لګیا دی جنگیږي خدای دې نکی هغه سات هغه سیلاب په مونږ را نشي چا اغی خو بیام خوستا ملک چرته تمبو کې پنا واغستا تب کم خواتخ دی که سبزه والا تودره گی اسر با چنگن گرانی یا اللہ روس را ولی که کساب تودره گی اسر تا وخا یا اللہ روس را ولی دا اوپر وخا گرانا دا و ظالما یعنی دا ستا ایمان وخا و با چنگن و سبزی دا چه دا ارزانی نو میرا ولی او چه دا گرانی نو رای ولی خدای بنده دا وایا چې یا الله وګا دې ما تګا دې ما نهر دې ما خو پروردګار د دغه پلیت قدم نه مساته خدای دروس د امریکې نوم کفار تباہ و برباد کې اے الله ته د مسلمان قوم لا جو ساتي و دې وطن کې قسم په خدای چې دلوګي مرشي اغه ډېره خده نه اغه چې دا پلیت قدم ستا په سر باندې سور شي دا خو چې په چار اغلی راغې نه تپوس وکړه دې وجنا عزیزانو سوچ کوا خبره چې کې اخلاق پیغمبري زده کا ادخلوا فی السلم کافه کې دام راځي چې ته چې خبرې کې سوچ ورته کوا خبره د خېټې نه روزي مېدا یو ګنده زه ده د دې اور حال ان کوا په دماغ کې هغه نه پسې بار رو باسن صفا برو چې دې زنه هم داسه ډایرکټ دخلې نه او باسي غلو نراوتې ده او غل دوړې لګي آی دا دې خلکو خبرې تاسو اورئ کې یعنی زمونږ دا خبرې دې پښتنو شریفانو معززین زمونږ دې ملک صاحب معززین دې چرتا صاحب دولت او پیسے ور سراغلی دی کد شاخه تا خیز وے دے ام معزز دے دولت سرا سوک نہ معزز کی بنگلے سرا سوک نہ معزز کی گی کسڑے معزز کی گی پ خوی او پ خصلت معزز کی پ اخلاق او معزز کی گی چ جب ہے خی پ دی معزز کی گی پیسے خو ارچا سرا رازی دے زمون دے وطن کیو گورا چا سره چې پیسې راغلي دولت راغلي غل فزان تپی شرابی هغه دی زناکار هغه دی په لاهور کې ډمې ساتلی دی او د دې ځنه پیسې ورلېږي ستاد دې علاقې خفړي لاهور او چې هغه تشریف راوړي په منډای کې ورته ځای نیولې اعلان دی موټر ولاړي پاس چرګان دی او تیکی دی او خوراکونه دی او مزه چرچی دولت خدای تعالی دې لدر کړی تمالی دلیوے مالی دلیوے چی اندوانو سرب دی پیٹی اوچتون اندوانو لوخی با دی وینزل خرار ورکشوی و چونگی ملکشوی اندو لارو دولت تا تراغے بجائے دے چی تا دا خدای شکریہ ادا کے چی کہاں میں کہاں یا نگہت گل نسیم صبح تیری مہربان خدای داستا مہربانی دا چی تجارت دی اندو سرو مال دی راکو حکومت د پیرنګي سره مال دی راک دا مسلمانان دا کوسډب چا لفټینه ته نه پریخو دا چا ډیپټی کمشنر ته نه پریخو پیرنګیانو زمانہ کې به بیړه به تباشوا
صوبیدار بوي صوبیدار میجر کې دی بنشوي لفټن بوي کیپټن کې دی بنشوي بابو بوي چرته هټلر کې دی بنشوي پیرنګیانو تلو نه پس نن ټول نظام د ملک ستا پلاس کرا غلې دی تا ته پکار دی چې شپه ورځ خدای ته په سجده پروتې چې یا الله په مونږ دې دا مهرباني کړې ده چې مونږ له دې ملک راکو مونږ له دې حکومت راکو دوی په ځان دا مهرباني وکړه چې خزه بربنډې کړې لوڼې بربنډې کې شراب او زنا او کباب مړه چې په کوم آرام تو به لاس برکیږي صرفه پې نه کړي دا خدای شکریه مونږ ادا ادا کړه زما عزیزانو خپه کېږئ ما که په قیامت کې مالدار سړی دوزخ تلار شي فکر نشته او دنیا کې خې مزی کړی دي که قیامت کې دوزخ تلار زه بلاور پس خبر استا او زما دا چې په دنیا کې مومڅو نکړه خوار او سپیره او زاری او په قیامت کې جهنم تملار شو نه زمون خو بیړه دواړه جانو کې تبالا غریب دی ولی دوزخ تلار شي په قیامت ولی دی وجنا په غریبای کې اسباب د نجات ځان ته جوړ کړي اسباب د خلاصي ځان ته جوړ کړي پیسې راغي عیاشی مکوا لوفری مکوا زمونږ دی علاقه کې ډیر خلق داسې شتا ډیر چې داغي خانگی حال ډیر خسته دی ډیر خراب دی واړر خويندې پردي نوکری کوي واړرونه پردي نوکران دي مورې پردی جامې وینځي او زوی چې بارو ګورې ته به وایې چې دا افلاطون د زمانې همدا دی تا له شرم نه در بل دا درته اپیل مپیل نه کوم او یشنا له پند ورکو چې پند نه د شګې پند ورک په سر کچې ورمېږي مات شي اپیل نشته که دا ټول پاکستان بی دی نشي زما څه کولی شي زه خپل فرض زما ایمان دی چې ادا کوم دی باقي دی پوهېږه خدای پوهېږه چې څه خوښه ده هغه دی خوشحالېږم په دې چې ملک په دین آبادي ملک کې دین وي ملک اسلام وي د ملک قانون قرآن د ملک قانون قرآن هغه ورځې یو میټینګ وو جی تاسو مشورې ورکئ چې اسلامي نظام راشي نو یو پکې وی چې یاره جی دې لپاره اصلاح معاشره پکار دی چاول د معاشرې اصلاح وشي نو بیا د شریعت راشي مال پارام کینا په دې خبره د افسر خوشاله و ما زمونږ عادت داده دی بازی مولیانو کم دا چاپلوسی شتا خوچی افسرو گورو کنه وسیب ستاپلار غوص نکه دی قطبو وطا دا چاپلوسی ممکن دیر سیب داغ افسر لداسیش مال شروش وجی اسلام مال بلکل اسلام معاشره پکار نده یو لک سلیر ازرا پیغمبران راغلی دی اول به اسلام معاشره وشو نو بیا به پیغمبر راتلو که یک دم به پیغمبر راغه د مکه اول اسلام معاشره شو نو بیا رسول الله راغه که یک دم راغه په مکه کې دعوه د نبوت کا قانون د اسلام دی یک دم په ملک راشي اسلام معاشره به خپل کیږي یک دم دا چل دا نه دی اول به چاول الله لاري ورته واري کې اسلام ته په دې بم سورته تیری شي خیال مراغه مشوری او کئی مولیانو سرا سنگا چند او جی بازی دی او شی بازی خیر دی دسی لگ لگ او جی لگ لگ مون که دا کمی دی او دا مون گونده یا ناری گونده چی بھئی لگ لگ سمت لب لگ لگ سمان لگ مگ پکی ویشتا یک دم چه دشپی سملو چه سار را پاسو دا پاکستان پا عدالتونو که دی دا خدای قرآن پروت بس که اسلام راولی خودش پی بادر روشی و سار با قرآن پا عدالتونو که پروتی دا ملک فیصله با پا قرآن کی
دو رنگی چھوڑ کر یک رنگ ہو جا دو رنگی چھوڑ کر یک رنگ ہو جا سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا دو رنگی خوان نکے یک دم او انشاءاللہ چی یک دم اعلانو شد قرآنی احکاماتو پا ملکے تب یا امنو گورا سکونو گورا غلونی ویشو او دیو غل نلاس غس او پا دغا چوک کے زورن شو هر یو چی پی تیری گی دا لاس بے تخنی گی چو بیڑا ہے غرق اعلان ور تر لگے دلے چی چور کا یہ انجام ہوگا اس خوچ غل رونی سی پولیس والا اور بسے منڈے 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 ملا راوینی سی چی راوینی سی خوچ کچرو تے بوزی پا زمانت را خلاش آغل بیارا شی اتانیدار تدا سی بریت تا ہوئی صدی ہوکا ایسی دی زانسترے سیبا سڑے و خزا سرے یوزے اونی سی سو پولیس تی مخ کی روانی سرستو او شابا او تب اچالا بس ملکار گارے گارے شو وچا دالت تی پیش کی سنگا چل دے آ خزا را پاسی وہ اس چل نشتا وہ دا پولیس کی نہیں ولی ہے وہ دا لے ونی تی دا پولیس والا من پر ازا سلا یو زیتا تلیو آتے تپوس کئی جی زور مور ہو نو وی نجی پر ازا سلا ویزای قانون کے دے دا پارا سا سزا نیشتا او زین صاحبا پولیس لان دی گوری وغل سی نیغ دے غورتا گوری آ سڑے چلو زی ورتا یو دکڑس عرض میں داؤ چستا دا ملک نہ بدکارے بہو دی آلا چی زناکار انی ویشو او اعلانو شو چی سبا پلس بجے با پا کننگم پارکی او خزا او سڑے سنساری گی ار سڑے پلاس کی کانی روڑی میدان کے سڑے ادرئی او لکھاں خلق ور تراشی ترغی پکانو ولی چی پا مغا کانو کے خخشی او مردار شی سمر دنیا چی ورطا ولا آنائی او دد تماشو کی دے سڑی لبیاد از مریض منیز دین شی خزا تر دے پز مکا کی خخا کی او دنیا ورطا ولا آنائی او پکانو ولی تب یا خزل دز مریض رو ورک دادی دا کورا باہر روزی نن خستا پا ملک بازار لگے دلے دے ٹیکسی موٹر والا پار سرک چیزی گڑا بدر تا ملاوی گی رشکہ کی ماس خوطن کے لپار سرک چیزی گڑا بدر تا ملاوی گی ستا ملک خو بازار لگے دلے دا دروغ دی آسوک دینے نا خبر دے او چاہتا دا پتہ نشتا دا ملک اسلام آلکیگی چی زناکار سنگسار شی دا غل نلاز غز شی اتیا دوری لگا بیا تو گورا چی دا خلق ٹکین کنن ٹکین سو پوری چی دا پالیسی ستا دا ملک دا قانون وی پا اسلام پا تا پا ایمانی میں چی دا خلق اسلام معاشرہ دیتا ہوئی چی منگو اور تا تقریرو نا کو چلکا دا کارمکا ہوئی دا کارمکا دی پا دی منی کی دا خود چندخ دا ذاتا دے چی تی لان دے دباویا پاس بورتا دا خلق خدا سی دی چی تی سمر لان دے دباویا آغا پاس بور گئی دا دو علاج سدائی علاج شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولاد دا زلی بدبخت پوازنو نصیحتنو نٹکی گی دا دوی پویول پا مصرائی تورا پا کار دی الکا روجہ دی ولی او پڑا اوی وچی خبر شرا سٹتی علتا ہو دا غلا دی ولی او کڑا جی دا غلا کڑی دا ترا دیزے
او شوٹے لاس تا تگر زنا دے والے روی نیس او میدان تیکھو وہ لگی تا گورا چھے ٹھیکی گی کنے ٹھیکی اس با منگرز دا اسلام معاشرہ دیتا ہوئی کم خیال کرے دا پولیس میٹنگونو کی کلا کلا ہوئی چالکت دا ٹریفک آفتا دا ٹریفک کنا منگ بسکو جی وہ تاسو بدائے ہوئی جی دے خلقو تا بوئی جی دا سے دا چاہتا میرا دا سے دا پخ پلاس دا پاغلا تا پایمانے ہوئی ابائی میں لے وانائش و پتور جمی باٹنگ گنوالے یعنی تا اول پا دے بالا مانائی کہ دا خلق بتا دا سے و دا سے کیس ہے دا سے بیکی دا چنگی نا تر ڈب گرائے پورے تزاو دے خلقو دے چھو رونا لگ دا سے زا ولی دا سے زا دا خو اب رونا لگ دا سے ولی یعنی ما خیال دے چھو عمر بدیم کا خدا کم کری کنا نو تا دا چنگی نا تر ڈب گرائے پورے دا کار خوک دا پدی کی ہاں پدی کی گی یا افسر راجی انسپیکٹری یا ڈی ایس پی اور ترکش دا سے زا لکا دا سے خجی جبل ہے ترک دا سے زا خجی او کتور تے رو را دا سے زا نو پر رو را مورا خدوی نی دا دا ڈنڈے مسلمان ڈنڈا و قانون و زبط سخت پکار دے اگینا پس بدوی ٹکی گی او چه زبط سخت نو اقل تصور مکو دے عرض میں داو پیسے را لی عزت را گئے اقتدار را گئے خدای تا رجوشا خدای تا رجوشا او اغا پیسے خرچ کا وہ پاغذ ہے کہ چکم دا خدای دا رضا زیوی دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رضا زیوی